बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स नन में खैर में बवल टॉपिक में खबर को तो टॉपिक नमजुम सर है टाइप्स ऑफ वैक्सीन मुंगा दीना पत्ती लेक्चर की द वैक्सीन मुबारक की दो लेक्चर कड़ी दी और इन लेक्चर के मुंगा दा खबर कल वैक्सीनेशन से शेदे बिया वैक्सीन से शेदे अब या हिस्ट्री ऑफ वैक्सीन मुबारक की मुंगा खबर कल दीना बिया बल लेक्चर की मुंगा हाउ डज वैक्सीन वर्क लाइक वैक्सीन कार संगे के पदी मारी मुंग डिटेल तो लेक्चर कड़ी نو د دې لیکچر نه مخکې که هغه تاسو وګورئ نو بیا په دې ټاپک پوه شئ. ننني ټاپک کې موږ به ټایپس اف ویکسین وایو، مطلب د ویکسین چې زموږ سره دي دا په څو قسمه باندې دي. نو زموږ سره ویکسین مین په څلورو قسمه باندې دي. د اولني نوم دی لایف اټینویټډ ویکسین، په 2 نمبر باندې بیا زموږ سره کیلډ اور انیکټیویټډ ویکسین کلیر، او په 3 نمبر زموږ سره دی سب یونټ ویکسین، او 4 نمبر دی ټاکساید ویکسین. نو د 1 نمبر ته وګورئ لایف اټینویټډ ویکسین، په دې کې د دې نوم نه پته لګي لایف موږ ژوندي ته وایو او اټینویټډ مونږ ویک ته وایو، کمزوري چې یو څیز ډېر زیات کمزوري شي هغه ته مونږ اټینویټډ وایو. نو دا به زموږ سره داسې ویکسین دی لایف اټینویټډ ویکسین چې دې کې به زموږ سره چې کوم جراثیم د دې بیمارۍ هغه مونږ په لیبارټرۍ کې وژنو، بلکې دې دومره به کمزوري کې دومره به ووهو چې هغه بیا جسم کې دننه لاړ شي، نو بیا به لکه ورانۍ نشي کولی. لکه سپوز زموږ سره دا وایرس دی یا بکټیریا ده، نو دا مونږ په لیبارټرۍ کې څه چلو کوو، دا مونږ ویک کمزوری کوو. چې دا مونږ کمزوری کړو نو مطلب دا بیا دې جسم د دنده راشي. دا کلیر. لکه دا جراثیم لکه فرض دا یوه خبره اوس یاد ساتئ چې د هرې بیمارۍ خپل ویکسین وي. ګوره لکه فرض که اوس ته د پولیو خلاف ویکسین جوړئ نو د پولیو ژوندی وایرس به نه سي او د هغه څخه به دا په قصه کې نو دا مونږ به کمزوری کوو. چې کمزوری کوم دا چې کله بیا جسم ته لاړ نو د خلاف به دلته جوړ شي انټي باډیز، دا انټي باډیز به جوړ شي. ګوره دا انټي باډیز به دا کوم د بانه چې راغلی دغه د کمزوری جراثیم دا به هم دوی ختم کړي، خو او دا انټي باډیز به بیا زموږ سره مطلب پراته وي په دې جسم کې. نو که بیا چېرته په غلطۍ کې دا خو کمزوري وهله شوی جراثیم دی که نه، دا بل جراثیم دی روغ دی بدماش دی، که فرض کې په غلطۍ کې بیا دا چېرته تېر راشي نو تاسو څه وایي دا به اوس بچ شي؟ نشي بچ کېدی، ځکه دلته ورته پوځیان د انټي باډیز آلریډي ټوپک په لاس ولاړ دي، نو یو به هم دنده نه پرېږدي، ختم کلیر. نو دې مطلب دا دی چې دې کس ته به بیماري اوس نه لګي. یو ویکسین دغه شو ژوندی او کمزوری شوی جراثیم، ټیک ده، دا خاص بیمارۍ او جسم ته موږ دنده کوو، نو دغه زموږ سره شو لایف اټینویټډ ویکسین. د لایف اټینویټډ ویکسین فایده دا ده چې لکه دا فار لانګ ټایم د ډېر ټایم پورې مطلب دا په دې جسم کې د انټي باډیز او دا کار کوي، مطلب په ژوند کې دا یو ډوز یا 2 پکاري کلیر. نو دې ویکسین کې دا فایده ده چې دا به ډېر ټایم پورې کار کولی شي. دا ویک او دا ژوندی کوم وایرس دی د دې دغه پیدا ده، خو یو نقصان هم دی. نقصان یې دا دی چې دا وایرس یا دا کوم جراثیم دی دا خو زموږ سره ژوندی دی، لکه مکمل خو مو مړ کړی نه دی که نه، نو کېدی شي چې دا وایرس یا دا کوم جراثیم دی دا په دې جسم کې دننه ځان کې میوټیشن راولي. چې میوټیشن یې راوست مطلب ځان کې چینج راوست، نو کېدی شي دا دې کس کې څه بیماري پیدا کړي. نو یو نقصان یو ټینشن دا جوړېږي په لایف اټینویټډ ویکسین کې. اوس د کومو بیماریو خلاف موږ مطلب لایف اټینویټډ ویکسین تیار کړلی، په هغه کې مطلب څه د وایرس خلاف ویکسین هم شته او څه د بکټیریا خلاف هم شته. مطلب داسې بیماریان دي چې هغه به وایرس نه لګي، هغه وایرس به موږ نه سو او هغه به موږ کمزوری کوو، هغې نه به ویکسین جوړو. نو په هغه کې یو زموږ سره میزل دی، میزل موږ شري ته وایو. شري یو بیماري ده، سکین بیماري ده چې په دې کې به د جسم باندې سرمایي دانې باندې راخیږي. بل دی روبیلا او بل دی ممپس. بهرحال موږ په دې به ډیټیل نه ځو، خو میزل روبیلا ممپس دا وایرل بیماریانې دي، د وایرس نه لګي. نو دوی خلاف چې کوم موږ ویکسین جوړ کړلی هغه کوم ویکسین دی، هغه دی لایف اټینویټډ ویکسین. مطلب دې بیماریو نه هغه جراثیم موږ ټکولی دی، وهلی هم دی، کمزوری کړی هم دی، او بیا هم جسم دنده کړلی، نو دغه دنده پروت دی، د دې خلاف انټي باډیز پراته دي. نو که اوس په غلطۍ کې د ممپس یا د روبیلا یا د میزل دا جراثیم دنده راشي نو دا به بیماري نشي لګولی. نو که تاسو سوچ وکړئ اوس دا ممپ او روبیلا ممپس میزل وغیره دې ویکسین اکثر خلکو ته شوي دي په ژوند کې، دوی د بیماري بیا چېرته نشي لګېدی. او د دې نه علاوه بیا زموږ سره ویکسین نمبر 2 چې کومه ده کیلډ آر انیکټیویټډ ویکسین. دا به داسې ویکسین دی چې په دې کې چې کوم د بیمارۍ هغه جراثیم دی د چا چې موږ ځان له ویکسین جوړوو هغه جراثیم به موږ مکمل وژنو، ډیډ کوو، ډیډ کلیر. چې دا موږ مړ کړو دا به بیا موږ جسم ته دنده کړو. چې دا کوم موږ دنده کړو دا مړ جراثیم نو د خلاف به څه جوړ شي، د انټي باډیز به جوړ شي. نو دا هم مطلب یو قسم ویکسین دی. خو په دې کې ټینشن دا دی، ټینشن مسله پکې دا ده
چې دیو د دې مړ جراثیم خلاف چې کوم بدل کې امیون سیستم کوم انټي باډي جوړي هغه دومره سټرانګ امیونټي نه کمزوري وي نو کمزوري وي او د مته بار بار ډوز ورکړي خوراک په بار بار د مریض ورکړي د ویکسینو لکه پرس کا یو خاص وخت ما دا ویکسین بیا استعمال لکه نن دی استعمال نو بیا به خاص وخت 2 میاشتې یا 3 میاشتې بعد به دا ویکسین دوباره ورکول پکار دا به کې مسله ده دا خوشحالي خبره پکې دا ده چې لکه دلته چې دا کم دغه د جراثیم حجرې د مکمل دا چې جسم ته راشي دا به میوټیشن نشي کولی لکه دا مړ دا به ځان کې څه میوټیشن راولي نو دا به مطلب بل څه مسله نه جوړي دا سیف ویکسین دی مطلب د خطرې نه بهر دی ځکه چې دا مړ دی نو مړ شي خو هېڅ ورانی نشي کولی او په هغه لای کې ټینشن نه چې ژوندی خو لږ زخمي و ټیک ده نو کېدای شي ځان کې میوټیشن راولي او مسله جوړه کړي ها اوس کوم بیماریان چې هغه کې مطلب موږ ویکسین چې تیار وغه کې موږ هغه جراثیم وژنو نو په هغه کې زموږ سره انفلوئنزا کالرا او ریبیز انفلوئنزا کالرا او ریبیز د دې خلاف چې کوم ویکسین موږ تیارو د دې هغه جراثیم به هغه جراثیم موږ مکمل وژنو او بیا به د جسم د دندکو د انسان نو مطلب د ریبیز او د کالرا وغیرہ بیماریان به د کوشي او د ټکی به خو په بار بار ډوز بول ورکې په یو ډوز باندې دا کار نه کیږي هغه دلته ما تاسو ته ویل د دې نه بعد بیا دریم نمبر زموږ سره سب یونټ ویکسین د سب یونټ ویکسین مقصد دا دی ګوره لکه فرض که دا زموږ سره یو جراثیم دغه وایرس دی دا کلیر دا د دې پارټس دي سی دا زموږ سره وایرس دی نو په دې 3 نمبر ویکسین کې په سب یونټ ویکسین کې به موږ مکمل نه وژنو او نه زخمي کوو دغه زموږ سره کار نشته بلکې دې نه موږ یو حصہ کټ کوو هیڅ چل موږ دغه حصہ کټ کړو کلیر یو پارټ موږ د دې وایرس نه د دې جراثیم نه کټ کوو خو دا موري کومه پارټ هغه پارټ چې کومه ایمیون سیستم کارولی شي ګوره دلته کې کوم د ژوندۍ جراثیم دنده کړل یا د مړ جراثیم دنده کړل په دې جسم کې دیو خاص پارټ خاص حصہ چې هغه ایمیون سیستم اکټیویټ کوي انټي باډي جوړي نو هغه قیصه ته موږ ته لکړې غوړ جراثیم دنده کول د ضرورت نشته نو دا حصہ موږ د جسم ته دنده کړو دا موږ دنده کړه نو د دې خلاف انټي باډي جوړي نو دا موږ سره بلی ویکسین چې په دې کې په ټوټل جراثیم نه وژنو نه زخمی کو بلکې بهر په لیبارټري کې به یو حصہ کټ کو هغه حصہ به د ویکسین انسان د دند ګناه خلافه انټي باډي جوړي نو دغه بیماری به بیا چاته نه لګي خدا کوم بیماریانو کې مطلب د ویکسین موږ جوړول شو چې دغه کې دغه جراثیم یو حصہ د نه کو کچې شانیزه هغه هپاتایټس بی وایرس ویکسین هپاتایټس بی وایرس موږ سره وایرس چې د هپاتایټس بی لګي مطلب په لیور باندې اٹیک کوي او لیور تباہ برباد کوي انتهایی خطرناک کنډیشن د هپاتایټس بی نو په دې کې موږ د هپاتایټس بی وایرس په ونیسو لیبارټري د خپل خوشحالي بوزو الته کې به تو یې سکټ کو باقي به شو راکېږي هغه حساب موږ یې ویکسین جاندار انسان د ورکو ټیک ده دا شو سب یونټ ویکسین بیا په سب یونټ ویکسین بس زموږ سبل له ټاکساید ویکسین ټاکساید د نه پته لګي ټاکساید اصل کې د ټاکسین نه وته دی ټاکسین او ټاکسین موږ ته زهر ته وایو نو په دې کې به موږ نه زخمی جراثیم دنده کوو نه به مړ جراثیم دنده کوو نه به د جراثیم حصہ دنده کوو بلکې دلته کې چې کوم جراثیم دی لکه فرض کړه دا جراثیم دی او دا جراثیم د ځان کې دا څه شی جوړي زهر ګوره چې جراثیم دنده لاړ شي هغه ته څه زهر مهار جوړي هغې نه مسله جوړېږي نو دې دا کیمیکل یا دا زهر وغیره به موږ راواخلو دا او دا به لیبارټري ته ویسو لیبارټري ته په لیبارټري کې به موږ په دې زهرونه د بیمارۍ د لګولو صلاحیت ختم کړو او دغه به راواخلو ځان مت ویکسین جوړ کړو ٹھیک شو او دا بیا د جاندار د دنده دا موږ سره دنده هغه زهر یا هغه کیمیکل ٹھیک ده ماډیفاید کیمیکل ځکه چې کوم جراثیم دا کوم کیمیکل جوړي هغه کیمیکل موږ په لیبارټري کې ځان ماډیفاید مطلب د بیمارۍ د لګولو صلاحیت موږ ختم کوم دغه زهر موږ د جسم ته دنده کو چې موږ د زهر دنده کړ د کیمیکل دغه جراثیم نو د خلاف انټي باډي جوړي نو بیا مطلب دا زهر چې کوم جراثیم جوړول هغه جراثیم کې چې ته ژوندې راته مطلب دغه شان انټي باډي زره تیار دي نو هغه وژنې بیماری به نه لګي نو داسې کومه بیماریان چې هغه کې مطلب موږ ټاکساید ویکسین استعمالوم نو په هغه کې یو ټیټنس دی یو ډپتیریا ټیټنس او ډپتیریا داسې بیماریان دي چې دیو کې موږ د دیو جراثیم راواخلو د ټیټنس یا د ډپتیریا دیو چې کوم زهر جوړي هغه زهر به په طور موږ ویکسین استعمالوم نو دا زموږ سره نن ټاپک او د ټایپس اف ویکسین په اړه کې زموږ سره څلور مین ټایپس د ویکسین ما تاسو ته نمبر په نمبر ویل بیا تو ګوري یو لایو اټینیویټډ ویکسین دی لایف ژوندۍ اټینیویټډ کمزورې ویکسین دا به داسې ویکسین دي چې په دې کې موږ د بیمارۍ او جراثیم په لیبارټري کې کمزورۍ کې وژنې وینو هغه به موږ جسم ته دنده کوو د خلاف انټي باډي جوړ شي د دې فایده دا چې دا به
ډېر ټایمه پورې به دا ویکسین کار کوي. دا په ژوند کې یو یا دوه ډوزه پکاري، زیات نه پکار. نقصان یې دا دی د دې لایف اټینویټډ ویکسین چې دا جراثیم مکمل مړ نه دي، کېدای شي دا ځان چینج کړي، میوټیشن په ځان کې راولي، نو بیا څه مسله دی انسان ته رسولی شي چاته چې دا ویکسین شوي دي. د دغه کومه بیمارۍ نو دا مطلب د وایرس او د بکټیریل دواړو خلاف، میزل، روبیلا، ممپس، د دې خلاف مطلب موږ لایف اټینویټډ ویکسین تیاروو. او بکټیریل کې مطلب ټایفاید، بی سی جي، دا موږ لایف اټینویټډ ویکسین تیاروو. بیا موږ کیلډ یا انیکټیویټډ ویکسین کې خبره وکړه. کیلډ یا انیکټیویټډ ویکسین هغه چې په دې کې موږ د هغه بیمارۍ هغه جراثیم مکمل وژنو او جسم یې دنده کوو، د هغه خلافه انټي باډیز جوړېږي. دا کومه بیماریانو کې انفلوئنزا، کالرا او ریبیز. کلیر. په دې کې فایده دا ده د دې ویکسینو چې دا جراثیم چې کوم موږ دنده کوو دا مړ دی، دا قطعا څه نقصان نشي رسولی، دا محفوظ دی، دا سیف دی، دا دې جاندار ته څه نقصان نشي رسولی. خو نقصان یې دا دی چې دا بار بار به دا ډوزونه ورکوي، په یو ډوز یا په دوه ډوزو کار نه کېږي مطلب. او دې ایمیون سیستم لکه کمزوری جوړي، ځکه موږ بار بار ډوز به ورکوو د دې. بیا پسې دی سب یونټ ویکسین. په سب یونټ ویکسین هم د دې نوم نه پته لګي. سب یونټ مطلب یو حصه د جسم، دې کې به موږ د جراثیم یا د دې وایرس بکټیریا یو حصه راواخلو، هغه به موږ جسم ته دننه کوو، مکمل د جاندار باندې دننه کوو. لکه فرض کړه دا مثلا مکمل هاټ وایرس دی، دا حصه نه ده، دا د سره د دې جراثیم چې دا به ایمیون سیستم اکټیویټ کوي، دا وایرس به موږ ګزاره کوو، دا به راولو، دا به موږ د جاندار د دننه کوو، دا فاټ خاص فاټ، نو دې ته موږ سب یونټ ویکسین وایو. د دې خلاف بیا انټي باډیز جوړېږي، مطلب بیماری باندې لګي. هغه کومه بیماری دي؟ مشهور بیماری هپاتایټس بی وایرس ویکسین او بل ټاکساید ویکسین. ټاکساید ویکسین کې ماته تاسو ویل نه به کې زخمی ژوند د جراثیم دنده کوي، مو کې مړ جراثیم دنده کوي، نه به د جراثیم حصہ دنده کوي، بلکې د جراثیم او ټاکسین زهر دنده کوي. هغه زهر موږ په لیبارټری کې موډیفاید کړی دي، هغه نه موږ د بیماری اثر ختم کړی دی، دا به دنده کوي چې دا موږ دنده کړو، نو د خلاف انټي باډیز جوړېږي او هغه انټي باډیز چې پراته نو دغه جراثیم بیا چې راځي نو دغه انټي باډیز به وایي. نو زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شوي، بیا به که خیر په بل ټاپک ملاقات کوم. تھینک یو. الله حافظ.